نن مونږ اراده کړې ده چې په خیر کښتۍ کې وګرځو تر څو دغه ښکلو شیبو نه یو څه خوند واخلو. یا الله خیر دا کښتۍ چې دی ګورې دغه وړې کښتۍ دي، مونږ ورکې نن دوه نفره یو. او دا دیپک دی شاته چې دی کښتۍ چلوونکی دی مانو، نو ایدی مو چې دی یو ساعت لپاره 200 روپۍ ورکړلې، 200 نیپالی روپۍ تقریبا دکا شپږ ډالره. نو اوس به په خیر دغه منطقه چې دی دا اکسپلور کوو. ډیر بیروبار چې دی دلته دی دغه منتر دی منطقې دی، لکه منتر ته خل ډیر زیات ځي، دا نو ډیر زیات بیروبار لري. دا ولکه هغه یونان ته چې روانه وي هغه ډول کښتۍ ده. څنګه ښکلی فضا دی، څنګه ښکلی چاپېریال دی تاسو وګورئ. لکه ما مخکې هم ویلي وو دا د غریبانو سویزرلینډ دی. ها بیا دغه تنګی وګوره، واو هاي. نن به په خیر دا غرونه هم اکسپلور کوو، دلته به هم ګرځو. پوکرا چې دی ډیر تفریحي ساحه دی، حتما چې نیپال ته راغلی دغه ولایت ته راشئ، دغه منطقې ته راشئ یا دغه سیمې ته راشئ. برو پوکرا از پروینس ډسټریکټ وات؟ Pokhara is district. Gandaki province. Okay. Deepak wai wai Pokhara che de Gandaki province. Walayat markaz de. Gandaki de khade Gandaki na de. Da ugra tum rakh kale sima de. Ase be khand de num de. هلیکوپټر دی، هلیکوپټر چکر هم شته دی. لکه څوک غواړي چې پوکرا په هلیکوپټر کې وګوري، هغوی کولی شي چې هلیکوپټر چارټر ونیسي. نو خلکو دغه د کاروبار لپاره چې دی بیلابیلې لارې حربې په در رو انداخته. نه دا نو پوکرا فیوالک جهیل کې چې ګرځي، بیا نور مختلف ساحې لري د لیدلو لپاره. دا مخامخ منطقې ته خلک راځي، هلته بیا یو څه واکوي، ځنګل کې ګرځي، عکسونه اخلي، ویډیوګانې جوړوي، بیرته ځي. یو رستورانت ډوله ځای هم ورکې جوړ کړی دی. دا مخامخ چې تاسو ګورئ داسې ښکلې منظرې به تاسو عکسونو کې لیدلې وي یا فلمونو کې. اوس دغه دی خدای چې ژوند وي ګورئ، هر شی کېږي. چانه د ژوند حق اخیستل نه دی په کار، لکه سړی بې ژونده کې. مونږ نه چې دی زیاترو خلکو د ژوند حق اخیسته دی، نه مو ژوند ته پرېږدي، بیخي له ژوند رانه اخلي، بیخي مو له منځه وړي، بیخي مو هغه چا خبره شفټ ټیلیټوي. نو چې ژوند وي سړی کولی شي دنیا وګوري، سړی کولی شي هغه دوستان چې لس کاله مخکې لیدلي وو بیا یې وګوري، شل کاله بعد یې وګوري، خوبه یې خو ګوري که نه.
نو خل دی کوشش کوي چې خپل یو څو ورځې ژوند چې دی هغه تخه تیر کړي، خوشحاله تیر کړي، خوند ترې واخلي، میموریز ریکارډ کړي. خلک مختلف ملکونه راځي. د نیپال زیاتره ټورستان چې دی هغه د هندي لکه د هندوستان نه ډیر زیات راځي، او دلته خلک چې کومه معامله کوي لکه قیمت چې وایي اول په هندي روپیه درته وایي، ا فکر کوي چې دا ټورست هم چې راغلی نو د هند دی نو بلد دی، بې چورته یاره زه د هند نه یم، نو بیا چې دی نیپالي کرنسی درته وایي. دا مخامخ وګورئ کورونه دی، دلته اوسیږي. زیاتر خلک فکر کوي چې دا خلک به دلته څومره خوشحاله وي، خو که دو خلکو نه وپوښتو دوی به دلته د خپل سټرس وي، خپل جنجالونه به وي، خپل دردونه به وي. نو هیڅوک هم چې دی په خپل ژوند کې هغه که ډیر زیات ښکلی وي خوشحاله نه دی. ښه خبره دا ده چې سړی لکه ژوند چې څنګه دی هسې خوند ترې واخلي، که خراب یې ښیي کې او که ښه وي ډیر ښه یې کې او که ډیر ښه وي ډیر ډیر ښه یې کې. ہو گیا